السلام علیکم ملګرو زیم تاسو ورو تاسو ملګری جنید خان دا ویډیو لا کمپلیټ کو ریار سمودا مخکمه یو غریب خاندان د پاره ویډیو جوړه کړی و زما دا اغه ویډیو په وجه باندې ایسره تقریبا 70000 روپو مدد وکړلې شو اغه غریب خاندان چې او بابا او پکې دا اتلو ریانې وی درې وا د کړی وی او پنځه پکور وی علم کولو وړې ماشومان دي نو ایسره د مدد ډیر ژر ضرورت د بابا یو زوی دی هغه هم بیمار دی جسم وینه نه جوړي د کار روزګار نه دی نو یو یو کې نه یو مرګری پیسې را لګري دي زموږ یو خوږ مشر دی نو ورزو دا پیسې هم ورډو دا ویډیو کمپلیټ وګوري دا غي د کور ویډیو در لهم خیمه ایوس هم د مدد ضرورت دی غیلا نو راځي دا ویډیو کمپلیټ وګوري تاسو لپاره د سایډ باندې دا ویډیو ښکار د کور ویډیو ما یو سور وځي مخ کې ور کړی و نو تاسو لا نن اغه زیله زرا غلې ما دا چا امانت مې هم راوړې دي د یو کې نه یو مرګری پیسې را لګلې وي نو مې هم راوړې دي دلته کور والا کسان ما سره ناس دي سره هم خبرې کو او دا ویډیو تاسو ګورئ دې ویډیو ما یو ځل مخ کې هم ور کړی و نو دیسر ډیر کم خلکو مدد کړی دي د اوس هم د مدد محتاج دي زمو تاسو محتاج دي خو دا داسې خلک چې د کیمرې مخې راتلل نه غواړي خپل یا عزت پہ ګران دي او چونکه غریبیه ده ډیره غټه مجبوریه ده ادای د کور دا ویډیو مالګه غونټه جوړه کړی تاسو لپاره سکرین باندې ښکاری دی نه هم ته پوس کوم ما سره ناست خو د کیمرې مخې راتلل نه غواړي څنګه تاسو لپاره تر د پښتنو زمانه ده او پښتنو کې د ټیم تیرې ده یا عزت ټیم تیر کړي خو چونکه نن ډیر زیات مجبور دي نو ځکه ما لدی کال کړی دی راغلی هم دی زیله نو دای نه زه ته پوس کوم ما سره بابا جی ناست دی بابا جی السلام علیکم وعلیکم السلام دا ستاسو سومره بچی دی بابا جی اتلو ریانی او یو زوی دی خاجی نو دې کې مواد کړی دی لوریانی ها جی یو درې وادي ها او پنځه درې وادري پنځه پکور دی او دې کې دای سو لوریانو علم کړی دی ها سلور علم کړی یا وینل کې تاسو لپاره سکرین ښکاری دا د کور کې دا وړه غونټه مدرسه ده دې کې دای د کور دا سمره مالت دې کې دای ماشومان له سبق خیدل ته فیمیل راځي ای سبق وایي او یو زوی دی بابا جی ها جی یو زوی یا تاسو لا دا سکرین باندې دا شاله ښکاری دا د زوی دکان دی او د دې ځوی چې کوم دی بیمار دی هم دغه ناشته السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو سنوم دی جی ارشاد احمد نوم دی ارشاد احمد نوم دی دای دا وګورئ دا دکان دی نو ډیر وړو کې غونډه دکان یې چولې دی او چون کې بابا جی تاسو خپل کار سره کار کوي خرګاړې چلوي خاجی خاجی دا بابا جی عمر تقریبا د 55 60 پورې وي کې دې شي دینم زیاتی او چون کې په سکرین باندې راتلل نه غواړي نو زکه تاسو لیدې نه شي نو زه مو تاسو ډیر زیات محتاج یم موږ سره خپل خېګړه خکو خو چون کې تاسو کتل د کور کې دیوال له باتروم چت ډیر زیات غریبی ده د کور کې چون کې الیمانی پکې اوسېږي نو سمره کسان ویډیو ګورای دی ویډیو کې د لمبر هم شته ډایرکټلی ور سره به تکول شي د مدد د پاره تاسو د مدد محتاج دي خامل ګرو تاسو د ویډیو کته ډیره زیاته مهرباني زما مقصد صرف د غریب خاندانو आवाज چتولې بکایا مدد کول نه کول تاسو کار دی دلته د لمبر چې کوم موجود دی زما پکې هیڅ فائدہ نشته هیڅ کار مې پکې نشته د لمبر د ډایرکټلی ور سره به تکوي او پی سی ور لګي سکه سم مدد ور سره کوي نو ډایرکټلی ور سره به تکول شي تاسو ته کول شي تاسو خپل هم ور لې شي کور کته شي نور حالات کته دای لمبر دے دما پکې هیڅ خپل فائدہ هیڅ ذاتی مفاد مې پکې نشته صرف اور صرف د غریب आवाज جتول زما کار دینو د ویډیو کتر ډیره زیاته مهرباني امید لرم ویډیو پر استا سو خوښ شي وی جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ کمنټ کې مو سره خپل رائے ضرور پیش کړئ والسلام